درنو لیدونکو السلام علیکم. عبدالسلام ضعیف وایي د پنشیر مسله 80% حل شوې ده، افغان اردو بیرته جوړیږي. د طالبانو یو تن پخوانی غړي عبدالسلام ضعیف په یوه تازه مرکه کې ویلي دي چې د پنشیر ولایت مسله 80% حل شوې ده. نوموړي له عربي الجدید ورځپاڼې سره په خبرو کې زیاته کړې چې که څوک هم اوس هم ویل کېږي چې طالبان به له یوې تر دوو اونیو پورې نوی حکومت تشکیل کړي، خو په وینا یې څو پورې چې بهرني ځواکونه په بشپړه توګه له افغانستان څخه وتلي نه وي، تر هغې پورې په دې اړه هیڅوک هم د نوي حکومت د تشکیل په اړه کره خبره نه شي کولی. عبدالسلام ضعیف څرګنده کړې چې طالبان هڅه کوي په راتلونکي دولت کې ټولو اړخونو ته پام وکړي، سو هر څوک پکې خپل ځان وویني. نوموړي د طالبانو د مشر ملا هیبت الله اخندزاده په اړه هم ویلي چې هغه د طالبانو غوسنی مشر دی او په راتلونکي کې به هم لومړی کس وي. هغه د احمد مسعود په مشرۍ د پنشیر مقاومت ته په اشارې ویلي چې دا ستونزه 80% حل شوې ده او طالبان هڅه کوي چې یا د موضوع د خبرو له لارې حل کړي. نوموړي دغه راز ټینګار کړی دی چې ملي اردو د هر هیواد لپاره اړینه ده او تمه ده چې طالبان هم ژر د نظامي بنسټونو ځانګړي توګه د ملي اردو پر بیا جوړولو کار پیل کړي. لیدونکو په دې هیله چې دا مطلب به مرا سره تر پایه پورې لیدلی وي. کومه دغه ویډیو خوښه شوه ویډیو لایک کړئ، د سره او چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وخت.